اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لآتوهما ولو حبوا. په دې حدیث کې پیغمبر علیه السلام مبارک د اذان او د صف اول دارنګې د ماسپښین د لمونځ، د سحر د لمونځ او د ماسخوتن د لمونځ هغه ثواب ذکر کړی دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي که چېرې یو انسان ته دا پته ولګي چې څومره ثواب دی په اذان کې، همدغه رنګې په صف اول کې، نو دوی به بیا د یو بل سره قراندازي کولی. ځکه هر یو به ویل چې بهی زه بام ویم، بل به وی زه ویم، یا دغه رنګې د مخکې صف ته تللو به هر یو سړي ځان له کوشش کولی. نو دیو جناب پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي چې دوی به په دې باندې قراندازي کولی، ځکه دومره زیات ثواب دی. مونږ خلک څه کوو، جمع کې جومات کې یو بل ته وایو ته مخکې شه، صف ته ورشه، ته مخکې شه، رستو به زور کوو. مقصد هم دی چې کله به دا امام سلام ګرځي چې بس وضو مخکې سره وځو، ولې جومات کې د باندې 5 منټه داسې تېرېږي لکه د پاسه چې را باندې غر پروت وي. پیغمبر علیه السلام مبارک وایي کاش وي که چېرې تاسو ته دا پته لګېدلې وي چې دې کې څومره ثواب دی، نو بیا به تاسو د دې دپاره قراندازیانې کوئ. همدارنګې د ماسپښین لمونځ ته په تللو کې، په تلوار سره تللو کې چې څومره ثواب دی، پیغمبر علیه السلام وایي نو لاستبقوا الیه، دوی به دې ته سبقت حاصلولی، تللې به منډې به یې وهلې. خو که چېرې یو انسان ته دا پته لګېدلې چې دې کې څومره ثواب دی، نو موږ څه کوو، د چا په بازار کې، د چا په کور کې، او څوک کم ځای کې د ماسپښین لمونځو کې یا یې هم نه کړي، او د دغې نه څه دی غافله دی هر یو انسان. ولو یعلمون ما فی العتمة والصبح لآتوهما، او وایي که دارنګې چېرې د دوی پوهېدلی چې د ماسخوتن په لمونځ کې یا د سحر په لمونځ کې څومره ثواب دی د دې ته په راتللو کې جومات ته، نو لآتوهما، نو دوی به راتللی ولو حبوا، اگر که په خړپوسو په سولۍ باندې، یعنې مطلب دا لکه څرنګه چې یو شل ګوډ وي په خپو باندې روان وي، دا سړی به وي دغه رنګې راتللی، خو ځان به یې لمونځ ته رارسولی. که چېرې دې ته دا پته لګېدلې وي چې یاره د ماسخوتن د سهار لمونځ دې ته راتللو کې څومره ثواب دی. ماسخوتن لمونځ موږ راشو، بهانه هم دا وي یاره کار نه سړی ستړی راشي، بس په بستره کې څملي، د ځان نه خبر هم نه وي، غافله پروت وي، هغه لمونځ ته نه ځي، یا یې کور کې وکړي یا ونه کړي. همدغه رنګې د سهار لمونځ چې کوم دی، نو هغه هم زموږ نه په خوب کې تېر شي، او انسان زیات تر دې کې چې کوم دی، نو هغه وده وي، شیطان په لاس راکاږي، وایي لا ټیم شته دی، او په دې کې چې کوم دی، نو هغه باندې سهار شي، نور پرې راوخېږي، غافله پروت وي دغه. نو بیا ګیلې کوي د رزق، او دا ګراني ده او دا دی او دا دی. حالانکې په لمونځ کې د انسان سره الله رب العزت وعدې کړي د رزق، خو چې ته خو اوس لمونځ کوې که نه، خو چې نه کوې نو مطلب د رزق وعدې دې سره الله کړي، نو هغه بیا تا ته نه میلاوېږي، میلاوېږي به هم خو لکه په سختۍ تکلیف سره بدله درکوي.